کم عمره وم په هغه وخت کې ډېر زیات د مایوسۍ شکار شوم. په دغه دوران کې دغه بابایي صحافت چې د خپل بچي غوندې کې ما سره شانه بشانه ودرېد او زما حوصله افزایي وکړله. یقینا ډېر د زړه نه ورته دعا وځي. طالبګیري په دور کې اکثر د مشکلات خصوصا په ما باندې د خلکو طرفه د اهل باطلو طرفه د خپل خاص ملګرو د حاسدینو له طرفه څومره پریشانی راته جوړ شوی وي، څومره مشکلات راته جوړ شوی وي، څومره دردونه راته رسېدلی وي، یا دغه شان د څومره الزامات، تهمتونه، بهتان، زمانه بدنامي کولو څومره کوششونه چې هر چا کړی وي، اول خو د الله رب العالمین د رضا دپاره ټولو ته موافق وم. بیا په هغه حالاتو کې هم چې یو کس زما د ملا ماتولو دپاره په ما باندې بهتان ولګول، تهمت ولګوله، دغه وخت کې ما سره خپل کم نږدې ملګري چې شانه بشانه ودرېدلی وو، چا چې را سره یو قوت او یو طاقت جوړ شوی و، څوک چا راته ښکلې مشوره را کړې و، هغه ټولو شکریا ادا کوم. د کویټه زموږ یو مشر ستر عالم ډېر لوی ولی الله محمد نعیم ترین چې هغه خلک پیژني د بابایي صحافت په نامه باندې، چې هغې ما سره کم مرسته، کم ښکلې مشورې او څرنګه ما ته ډاډګیرنه، څرنګه ما ته همت او بهادري او د جرت کم درس راته ښودلی و. یقینا یو وخت داسې و چې کله اولنۍ مناظره مې وکړله، په هغه زمانه کې خپل او پردې ټولو زما مخالفتونه شروع کړله. ما په هغه وخت کې ډېر زیات د مایوسۍ شکار شوم. په دغه دوران کې دغه بابایي صحافت چې د خپل بچي غوندې کې ما سره شانه بشانه ودرېد او زما حوصله افزایي وکړله، یقینا ډېر د زړه نه ورته دعا وځي